نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضلت على الأنبياء ب6 أوتيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب مسيرة شهر وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وكان الأنبياء يبعث إلى قوم وبعثت إلى الخلق كافة وختم بي النبيون أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سلسلہ کی خبر شروع دا اللہ رب العزت آیت مبارک کی دخپل احسان عظیم تذکرہ فرمائے لدا اور اغا پدی عنوان سردا لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم اللہ رب العزت دیر عظیم احسان پا مؤمنانو باندے فرمائلے دے اور ہغا احسان عظیم دادے کہ اللہ پا دے انسانانو کی دا انسانانو نا یو عظیم انسان پا صفت نبوت باندے موصوف کا اور دا مخلوق ہدایت اور رہنمائی دفار اللہ رب العزت راولے گا احسان عظیم کمال پدی مسئلہ دے چی یو سرے دا مسئلہ امنی چی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا عام انسانانو یعنی دا انسانانو دا جنس نہ دے اور مفسرین حضراتم منہم لاندے اکثر مفسرین فرمائی من جنسہم بشرن یعنی دا انسانانو دا جنسنا چاگا یو بشر دے بشر کامل دے اگا اللہ رب العزت دام مخلوق ہدایت پارا پیغمبر جوڑ کر راولے گا پدی خبر مخ کی خبر شوی دا
بشریت تا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او دی امت تا جنس نہ کېدل دا امتنان اور احسان دا باری تعالی پا دی خبر دے چه قاعده اور قانون دا دے چه دا یو جنس بل جنس را انس وی محبت وی مانوسیت وی دا جنس سرا لکه علماء ذکر کئی الجنس الى الجنس امیلو دیر امیل وی دیر مائل وی ورتا الجنس یمیل الى الجنس جنس با ہم جنس ہر یو شیخ پل جنس سر مزہ کئی او دا یو جنس نہ کېدل دا سبب دا انس تے دا سبب دا مینی دے سبب دا محبت تے مواخات پا جنس کے راضی اور خلاف جنس دا سبب دا نفرت وی دا سبب دا بعد وی پا پختو کی ورطوی تریدل دا یو بلنا اپروالے کول چی تمیز وی دا جنس تا جدا جدا وی ناغی یو بل سر مانوس کی گی نا الا ماشاءاللہ لیکن عادت دا سے دے چی جنس پخپل جنس سرا مانوس بھی اور محبت کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کریم پا دی امت احسان عظیم کا چی دی انسانانو دا جنس نے پیغمبر جوڑ دالوی احسان اور کہ اوسرے دا پیغمبر علیہ السلام بشریت نہ منی مپنور الفاظ کی اللہ دی احسان عظیم منکر دے زکچ اللہ رب العزت تخفل احسان عظیم تذکرہ پا دی عنوان سرکی چی لقد من اللہ علی المؤمنین تاسو اہل علم حضرات پا دی خبر پوئی گئے کہ قد ہم تاکید دفاری اور لام ہم تاکید دفاری او چی دوار تاکید جمشی ناغد قسم فیدہ ورکی آئی کی تاکید زیاد مضبوط شی دل پار علماء کل کل داسم ترجمہ کئی لقد اللہ دخپل دا ذات پاک قسم خوئی مانا قسم دی زما پخپل ذات باندی من اللہ علی المؤمنین اللہ پا مؤمنانو احسان کرے دے اور احسان سنگا کر دے از باس فیہم رسولا منہم دا انسانانو کنا یو پیغمبر منتخب کرش دا عظیم احسان اور اگر احسان پا دید چکل پیغمبر تشریف نو راوڑے ماتا سمخ یو مختصر انداز سرویلی وا کلچ پیغمبر پاک تشریف نو راوڑے دغا انسان پا دنیا کے آبادو لیکن پا شکل دا انسان آبادو پا خوی دا انسان نو شکل دا انسان وہ لیکن عادات دا انسانان نو شکل دا انسان وہ خو اخلاق دا انسانان نو دا چاپ اخلاقوں کی بہیمیت غالب ہو دا چاپ اخلاقوں کی سبویت غائب ہو غالب ہو پچا اخلاقوں کے سس غالب ہو دا چاپ اخلاقوں کے سس غالب ہو درندگئے صفتنا پکی زیادو بہیمان صفتنا پکی زیادو قتل و قتال زیادو پردے مال خورل غصب کول دا پکی زیادو ظلمنا پکی زیادو او دمرا شدید قسم ظلمنا ہو چی سڑے کل آغا بیانی دا انسان پا جسم باندی ویخت ادری گی اولاد بے پیداش آغا بے دقس جوندے پا خاورو کے خخ او اغی لبا ظالمان لبا ترس نرات آخر یو پرندہ یو حیوان یو جانور آپ پخپل جنس باندی شفقت کی پخپل بچو باندی شفقت کی تاسو دی چرگانو تو گورے پخپل پنگرو باندی دا چرگ سنگ محبت کی شفقت کی مرغے اگورے اخپل اولاد باندی سمر شفقت اور محبت کی آئی کہ سمر یو حیوان اگورے ساورے اگورے غوا میخ اگورے پخپل اولاد باندی سمر شفقت اور منہ کی لیکن افسوس داو چپاغی قوم کی دا شفقت مادہ ختم شوا دانچہ دی انسانیت وا خو اخلاق دا انسانیت ختم شو
او کہ خفکی گئے نن یو خبر اکما اسم دین مزید تر دے ایب اولاد پیداش پس بے خخو اس اولاد جوڑ شی ندی پا دن دن زائل کی چاہے تا دے ملک اسقاط حمل مسئلہ ہوئی لیکن دا دغینم ظلم عظیم دا ہم ظلم عظیم دے نہایت بدترین سخت ترین جرم دے خبار حال چچا کے دنی آئے کہ وہ ایمان چرتی پائے کہ وہ حیا چرتی پائے کہ وہ شفقت چرتی پائے کہ وہ بھی نہ چرتے دا طول خبر خو مسلمانان رونو دا خو دین خی اختر رضبہ اور پیغمبر علیہ السلام چھ پورا دا دنیا بادشاہ ہو کنا بادشاہ ہو اور دا سی بادشاہ چھ پا دی دنیا کی خلق دا بادشاہ نو بادشاہ نہ منی خود دی پر کرسائی باندی ناسی وسوک تو مطمئن ندی اور حقا دا سی بادشاہ ہو چھ داغی پا یو اشاری بانے بخلق و مال و جان قربانو دا سی ہو کنا آیو شاعر ہو مداح ہو مدح دا پیغمبر علیہ السلام چکول نسیویلو بے ابی انت و امی ناطق فی لفظه بے ابی انت و امی ناطق فی لفظه سمن تباع به القلوب و تشترا پلار و مور میں دے قربان شدے ہستنا الخبری خو پا کلمات و پا الفاظ باندی کی لیکن حقیقت کے دا کلمات اور حقیقت کے دا الفاظ چی سروس پندی دیل پارا چام و پیسو سکو سرا غام خپل پٹے اغسطے کیگی خرسولے کیگی لیکن دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ مبارک کلمات مبارک چی دی اغدا سی پیسی دی چغی سرا دا خلق زن اغسطے کیگی اور خرسولے کیگی داسی بادشاہ عظیم حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی چاورن تپوسو کچھ اے عائشہ بھائی مشہور دچ دنیا کے دا یوسف علیہ السلام حسن دیر زیادو ویاو بے شک مشہور ادا دیکھے ہی شک نشترے لیکن حسن و جمال دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم چو دا دا طول پہ حسن و جمال بان غالبو نبی اسلام حسن دا پیغمبر علیہ السلام جمال چوکنا دا دا طول انبیاء پہ حسن و جمال بانے گورے غالب ہوگا حضرت عائشہ تچاوی چھ حضرت یوسف خود دمرہ حسین و دمرہ جمیلو چکل چاولی دن پہ حیبت پیراغے خلق اخپلے گوتے زخمی کرلے گوتے غصے کرلے قطعن ایدیہن وقلن حاش للہ ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم او بے شکا مشہور خبر دا چ حسن یوسف چچا داغی مطالعہ اکڑا نظر یعنی اوئی لدا حیبت پر آگے گوتے زخمی شوی دیکھے ہی شک نشتا دے لیکن چاچے دا حسن محمد دیدار کرے دے چاچے جمال محمد دیدار کرے دے اگی اخپل گردن نا اخپل سٹنا پہ قربان کرو دا سوا کنا اخپل ملکنا پہ قربان کرو ہجرت کرو آبائی ملک پر خودو محلات پر خودو باغات پر خودو چا اولاد پر خیو چا مور پلار پر خودی چا خضا پر خودی چا خاون پر خودی دا سوا کنا تاریخ اسلام پہ دے بانی گواہ دے پلار مہاجر دے زوے پا مکہ کے کافر پاتشا زوے مہاجر دے نو پلار دلتا کافر پاتشا خضا مسلمان دا خاون دے کافر پاتشا خاون ہجرت کے مسلمان دے خضا کافر پاتشا خلق اخپل طول رشتے ختم کرے دا محمد رسول اللہ باندے دا پا دعوت باندے ہر لبے کوئے ہر سے قربان کرل وی دا خبر خلق ذکر کئی چاگی صرف دا حسن یوسف تذکرے اور دی حسن محمد نے دے قتلے صلی اللہ علیہ وسلم عرض میں کہو تاسوتا چھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
دم رزیاد شفقت والا اختر رز بچ شوکنا د خوشاله رز بوا د خلق د خوشاله رزی بوي بادشاہ دے معصومان با جمشل نبی علیہ السلام با دری په سر باندې لاس کې خود او به فرمای زپلار دا غچایم چې د چاپلار نشته دی په دې سپوږ شوی کنه زپلار دا غچایم چې د چاپلار نشته سمانا ز شفقت نن پاغه چا کو ما چې د چا د شفقت کولو والا سوک نشته معنی دا ده لار کارسی په اولاد باندې شفقت کولی اولاد سره مینه محبت کولی اولاد له سور کولی اولاد ته صحیح لار خودلوي اولاد ته سنور څخه خرچه وغیرہ ور کولی کنه اولاد د اخلاق او تربیت کوي د اولاد د اعمال او تربیت کوي د اولاد د عقیده تربیت کوي فرمایي زپلار داغه چایم چې د چاپلار نشته ده زد هغه چا باندې شفقت کوم چې د چا څوک شفقت والا نشته ده سبحان الله منګه خو مسلمانان یو کنه خو چې مونږ ته پته دا یتیم د نوخه دباو کوي د دې د تاسو والا څوک دی بھائی من خاص هغه خبره ده چې ډانچا ده نو ډانچا اخلاق پکار دي د مسلمانې اخلاق پکار دي مسلمانې کردار پکار دي د مسلمانې طرز طریقه پکار ده عرض میں کہو چې مسخلق انسانان ہو بصورت انسان ہو لیکن اخلاق انسانی ختم اولاد بے جوندے 1910 بے پخارو کی خخ کو ڈوب بے او دا دمر لوی جرم عظیم دے قرآن پاک اسم اللہ فرمائے چې د قیامت میدان وی دا سی ظالمان نب رب کریم تپوس کئی چې وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سئلت سبحان اللہ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سئلت بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ آغا زندہ در گور کرے شوی معصومنا یا معصومنا یا معصومنا جنہیں شو یا لکش لیکن قرآن و حدیث دام خیچ کلا کلا نارینا اولاد چی ولکان غبم جندی خقول عبم وجلا لا تقتلوا اولادکم من املاق لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق موجن اقبل اولاد دلوکی دیارنا آئی با دیاری دلوکینا دلوکی دیاری دو وجن بے اولاد وجہ لکہ اسم دقا ملک منصوبہ دا چھوٹا کنبا اور بڑی خوشحالی اور پختو کی لکلی لگما شمان اور خوشحال کورنے علیکر جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائی تناکہو وتوالدو فإنی اباہی بکثرت الامم نکاح کوئے اولاد راوڑے قیامت میدان بئی پا کثرت تو امت با ز فخر کوم نبی پاک فرمائے چزاغا پیغمبرین چزما دا امت شمارا نشتر او یو رضی نبی اسلام فرمائے یو حدیث کرا دی قیامت پا میدان کے یو پیغمبری چاسر با یو مسلمان یعنی یو صحابی بئی چاسر بدوی چاسر بدری یعنی دشمار بئی بازی بداسی اموی چی داغی آبت تشتور ایک یواز میدان کے روانی داغی بس حکومتی نی داغ پیغمبران دی چچا دعوت ورکا فورن چرے دعوت پسی شہیدان کرشلا دائی منون کے سوکنو داغی تابداران سوکنو آئی میدان حشر کے با ایک یواز پاسی نبی علیہ السلام فرمائے کل چزرا پاسما زچ روان شما سبحان اللہ ما نب چاپیرا زما بدم رو امتی پشاند باران بئی چھ نب ابتدا معلومی گی نب انتہا معلومی گی دا چھ خلق دا سی خبری کئی نو پیغمبر امت کمی علاکہ چھ تم دی خیال کے ہو حیوانم اغم اقبل نفس خوشحالے تم اقبل نفس خوشحالکا تاکہ وہ ڈنگروں کے سفر پاتش خفا نشے خبر خو صفا سترہ دا تم دغه سی خیال ساتي او اغیم دا خیال ساتي تاکہ وہ حیواناتوں کے سفر راغے
مقصد نکاح خود دقه دے چه اولاد پیدا کئ امت محمد رسول اللہ سواشی پاتشو دا ڈوڑای مثلا قرآن پاک فرمائی تاخپل سکارت در سخی نمونگ توخیا کارت مانے پوری کنا تا سرد اللہ پاک طرفنا سلکوی چستال خود ڈوڑای زدر کوما لیکن دی ڈوڑای پما نشتے یا صدا سی مسئلہ خیا چتو دخ پر رزقا خود بخود زمیواری نبیا کو ٹک دا چه دا غیب بوجھ بطنی شوچا تولے ہمارا تم دخ پر رزق زمیوار نے نو چه تالا سوک ڈوڑای درکی نستا اولاد دبا غور کئی ہاں کہ چرتا صدا سی کارٹ لکلی چه بس تا دا رزق زمیوار تا یوازی پخپلے نبیا کو ٹک دا جستر خپل ڈوڑای زمیوار بل بدربانی بیا بوجی وہ چھتر دے اکبر رزق ذمہوار نے استاد رزق ذمہوار سوک دے اللہ دے استاد اولاد رزق ذمہوارم اللہ دے عرض میں کہو چھ دغا سے خلق پاتی کے دل حیوانات نبترو پائی کے شفقت مادی نوے اولاد بے دقا سے زندہ درگور کا او دا بے دو وجونا قرآن پاک وینو مسئلہ حل کی من خلق قرآن پاک نہ ہوئی منگوئی بس دا مولیانو کتاب دی یا طالبانو کتاب دی قرآن خدا ہر مسلمان کتاب دی یارا قرآن دیویل دے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس ہدی للناس قرآن دا طول انسانیت تے پار ہدایت کتاب دے التدانی چی ہدی للعلماء یا ہدی للطلباء چه دا دا مولیانو دا ہدایت کتاب دے یا دا طالبانو کتاب دے قرآن فرمائی ہدی للناس تمام انسانیت کتاب دے مسلمانانو سترہ خبر یاد کئے قیامت پر میدان کی چکل بنور تپوسو نکیگی التبداؤم تپوس کی چ قرآن میں لے گلو تائز دکڑو یا نوز دکڑے عمل دے پکڑو کہ نو دکڑے ضرور بضرور دا تپوس بکیگی ماں نبم کیگی تا نہ بکیگی عالم نہ بکیگی مفتی صاحب نہ بکیگی دارنگی دا ہر مسلمان نہ بکیگی جاہل نہ بکیگی اخیار نہ بکیگی ہر چاہ نہ تپوس کیگی دے پہ بارکی لکہ ہدی للناس دے زو سا پورے گورم خواہ پہلم سوک مڑی گی نہ زو گورم گورا کی چرتا یو تفسیر دالی کلی چرا امیانو تم خیر نبیا کو ٹک شوا تو الحمدللہ 105 تفاسیر لرما 105 تفاسیروں کی دا مسئلہ ندلی کرے ہاں دا خیچ قرآن چی دے دا طول مسلمانانو کتاب دے انسانانو کتاب دے دا انسان دے ہدایت کتاب دے دا ہر چاہ دے پارا کتاب دے نو قرآن پاک دو مسئلے لکل شوی دی یو دا چی خلق بدل لگی دے وجن اولاد وجہ او دیم خبر داوا چی آلکان بے ساتل و جنکے بے وجلی دیر پارا چی دے جنے اگا بشارت اور خوشخبری بے نشو برداشت کولے او سم کے چاکر لور پیداشی ورطی مبارک شنو بیادر سے جگڑا کی اللہ ماشاءاللہ تو چالور شو کنا تو ورطی مبارک شو چی لور دے شوی دا نو بیا گورا کنا چی سحال دے دے او کہ دیوئی چی زوی چا پیداش مبارک شا دیونوی نو تعلق دسر ختمی زما زوی شو او دی ما تو مبارک شنی دیوی دے سر زما بے کاٹ دے نو کہ تخام خد خدای پر فیصلی راضی نو کہ دی علک مبارک شا تغوگی دی او غارک دی او تم کئی نو دی ولادت نا پس تم داغی مبارک بادے تم غارکی دا کنا قرآن خدا کا مسئلہ بیانہ کرے دا کہ نہ دا بیانہ کرے داد مشرکین عرب دا دستور ہو اولاد با نرینہ اولاد علک اولاد بچے پیدا شو خوشحال دل بھائی او کہ چاہ بہت جنہیں خوشخبری ورکل چتا کر خلور پیدا شوی دا ہاں بھائی نشو برداشت کو لے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ غصے نہ بڈکش مخبے تورش مجلس کے بے حاضری نہ کولا سوکرات داونوی چمبارک شلور دشوی دا
او ته داسې نه وایې چې هغه ډېر بدونه ته هم تا کې هم سشته کنه سخت خبر خدا کنه आओ ताकि मुझते आओ दाल में कुछ काला काला है सिंगदा अगब सिंगी अलग पैदाश मंगा खुशहालियाने मनाओ मंगा मिटाने तकसीमो टकना मंगा डेरे खुशहाले मनाओ मिटाए तकसीमो आए कोर के आबादी लेणु न लगी दिली द मुबारक बादे वर कोलो खुच कल चाकर लुरवी न मिटाई तकसीमीगी न लेन द मुबारक बादे लगी दिली मालूम शफ फैसले दल्ला रजा निश्तरे तो फैसले दल्ला पहा खुशहाली निश्तरे जका बंदा खुदे तो चिदल्ला पहर फैसले बांधे लब्बे कोई दे तो होगा ना मुसलमान कोई देता चिद अल्लाह पहर फैसले आमन्ना व सद्दकना और कुरान पाक फरमाई फरमान चुम कुरान न हुई ला तदरून अय्युहुम अक़रब लकुम नफ़ा ज़ख़ैर दा मसला तुगदा कमनहुम खैर दे दा सूरत निसा दा द मिरास प मसले की दा एतराजी सूरत निसा प मसलो द मिरास के राजी हुक्म कुरान दादी च द अलक लास्ता औलादी अलक अगेलों पखपल माल के मिरास की सवर का नुस्तालुरविन अगेलों सवर का हाँ दे अल्लाह पाक इंसाफ दे अलक लद्वही सीधियो जिनैला यव ही सरा यव सड़े दे और जागी दोलुन दिए यवी जेरे और दे मर्श और 300 रुपए दी क्या ना यवी जेशी और यवी लुरशी और दे मर्श 300 रुपए पातिशवे न 200 दे अलग शो 100 रुपए दे लुरश दाम द अल्लाह को ढेर लो इंसाफ थे यव मुल्हिद पर दे इतराज करे दे यार जिन्हें खुम पैसा निशी गटले अलग गटले शी पकार चालक लकमी हुए जिन्हें लसिवा लकाले को मजदूरी कोलशी मेहनत कोलशी जिन्हें चाहता मेहनत मजदूरी कोलशी मुल्हिदीन खुना अल्लाह पर दिन रसूल पर दिन मुला पर दी उसम खलक यदि मुला पर दी मसले के सकार है मर्द मुझे 10 मसला का खाम खद कौम पर मामलात के मुदाखलत के क़ील इन्नल इलाहा ज़ु वलदिन वक़ील इन्नर रसूल क़द कहना इतराज तो खुशोग न बच की आलिम यो खिस्त जवाब वर करे दे वही अलग ले डबल खर्च जका वर करे दा चे बान खपल खर्चुम दे डबल पे हम दे बस चिस्ता जुई का ना नागिल 200 दी वली के वादे करी सल खुद दी शो सल दे द खबिश याद माशुमान शो او किस्ता लुर वादे करे शिवी नो क्या इल सल वर के दासी और सग जीव के प्रति दी दे खर्चा दे को खो पखावन बाने दे आइल मकान पखावन जिम्मेवारी के दे दे कपड़े द खावन पर जिम्मेवारी के दा आई खोल स्कल द खावन पर जिम्मे अगर तुझे पैसो सके फांसी पर जेब के प्रति दी बक्सा की खीदी जमा प्लार मर्शे दामात दे हक पाते शे दादा सिर्फ दिल पाड़ दे अल्लाह पाक टोली फैसले द इंसाफ फैसले लेकिन मुसलमानान गोरे खुदे दे पार गौर के जवी मुस्लिम की सीरत मां बेगम देर ले तुलमा पिंड सुल्तानी तो तुल अल्तम दा खबर करे मैं सीरत मनाउल कमाल न दे सीरत अखपलउल कमाल बस पोश है सीरत मनाउल कमाल न दे सीरत बाने अमल कमाल दे पैगंबर पाक कम दिन मुंतरा रसूल दे अभी बाने अमल कौल चिरनो दा ढेर जरूरी दियो दा कमाल दे बाज मुसलमानानी गौर सरवावरे बाज मुसलमानानी पखपल जंद की जान दम्र जान द्रुम की और कब्र जान दम्र द्रुम की चटोल उम्र के आमाल के अगर सकल निशी कुजे द्रुम वाले और जन की औलाद की जिनक महरूम की और टोल जेदा जामुन वसूली की और दा कतई हराम दी यकीनन कतई हराम दी औलाद के बाद महरूम
سدی در حقیقت مالکی ہر شے خدا است در حقیقت مالکی ہر شے خدا است ای امانت چند روز نزد ما است سوکو کنه تاسو خو ډیر مال دی او ډیر دولت دی هغه ما څخه سیزه خو څوکیدار ما د بینک څوکیدار خو تاسو لیدلی کنه بینک کې دنه څومره خزانه پرته ایو څوکیداری ټوپک په لاس بار ولاړی الکو ګور دنه مزه ښه زه تنخواه اخلم څوکیدار ما دا چې چا څخه څه دولت ته دی خو څوکیدار دی دولت په چا دی دا د هیڅ چا نه دی در حقیقت مالکی ہر شے خدا است ای امانت چند روز نزد ما است دا خو مړه امانت ته یو سورۃ الله تعالی در کړ دې ستا خو نه دی هغه مشهور عالم حمدون کنه مشهور خبره ده رساله قشیریه کوم دا مسله لیکل ده وای کله چې دی وفات کېده ها دا علامه حمدون د یو عالم عیادت تے پارا بیمار پرسے دے پارا تلو یار مسئلہ اور خو عمل پہ کوئے خواہ بیمار پرسے دے پارا لاڑ آئی زمانوں کی دیوی بکورنوں کے بلے دیکھا نا دیوہ بلے دلا دا عالم پاخری سلگو کے دے زنکدن دے او کل چی دی دا روح دو بدن نہوا تا نو اللہ محمدن وچ دا دیوہ چی دا مڑا کر دا دیوہ چی بلیگی نو دا مڑا کر ویجی دا ولی فدا صاحب وفات دا وفات نہ اولاد ورته خپلان ورته چې دې چې وفات شو نو رڼا خو اوس په کار ده چې موږ دې سنبال کو کپڑے ورته بدل کو نور مړ چې خلک سنبال کو رڼا خو اوس په کار ده نو تاش ترنا ختم کړه آی ورته او سوچ دې ژوند دیو نو په دې دیوه کې تیل دې بلیدل دې ملکیتو کنه ژوند دیو نو دې ملکیتو دې چې سو ژوند دیو سترګې کولاوي وي نو په دې دیوه کې تیل دې بلیدل او چې دې مړ شو د وارثانو بلیږي تاسو کې ټول په خوخ دي دې خبره تاسو پوښوي په دې تیلو کې په دې دیوه کې چې کم تیل پراته دي دیکھ دلی دا تمام ورثاو حق دے الکانو حق دے دا جنکو حق دے حاضرینو حق دے دا غائبینو حق دے تپوستو کے ٹول کے پدیرا خبر رازی نو تلے ورطا کہ چے بس مسلمان استا خواغی پوری مال ستا دے چستر کی دی بیرت دی چستر کی دی بند دی چستا پا کسی دی او چی بیا پا جن کے اخپل اولاد کی جنکے محروم کی نو کہ تا دیر سکری نو اخو ببخل شي خو په دې معاملې کې قطن نه بخل شي او زه غواړم چر د ځان نه خبر نه کوم بیا دمره سخت خبره چې خلق را نه خفه شي بیا زه خپل د ځان نه کوم هغه یو صحابي راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم خدمت کې حاضر شو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک jihad روان دي زهم jihad روانېږم ما تداو خیا کې چې jihad کې شهید شوما نو انجام به مسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل کہ چر جہاد کی شہید شوی نو انجام دی جنت تے طالب جنت ملاوی گی خوشحال شروان شو مٹی اٹھم بلے بڑے راپور تک روان دے جہاد لازم جنت گٹا نبی علیہ الصلوۃ والسلام آواز ورتو کچ بئی صبر انتظار کرا شما سخا راغے نبی علیہ السلام فرمایا چې د خپل سوال اعاده او که دوباره د سوال پیش کا څه د سوال کړی آی جی ما سوال دا کړو چې شهید شوم نو ما سره بس معامله کیږي وګ کې دا چې چری شهید شوی الله په لار کې ستا د جسم قطره قطره شوی بیشک جنتی لیکن یا ساتا ټول ګناونه دې معاف کې دي شي خود مخلوق قرض نه معاف کیږي خلق و قرضی نہ معاف کیگی اس سوال پیدا کے دا چلگ مخ کے دی ولی نو ویلی اس والی وائے مخ کی چمیتا نہ تپوس کرو نو تا خدا مسئلہ نو کرن اس دی ولی ویلا لیکن بعض خلق ہوئی
څه مسله نه واوري نو مولا بدنام کی یاره موږ ته خو چا نو ویلي نو دای مولا بدنام کا نو ما یو ورځ یو مسله وکړ یو سړی جی موږ ته خو چا نو ویلي نو ما تا چا نه تپوس کړو وی نه نو ما تا ته بسوي دکاندار سره سودا پرته ده کنه خو کې تعالی پکاري نو لار څخه پیسې ورک سودا براوړي چې تا ته سودا وخت نه دا غي په خیال د خلصول راغلي ني د دې څه سوال دی مولا م بدنامه چې مونږ ته چا مولا مسله نه کړي ها دا وایي چې چرتا تپوس کړی او مولا درته نی بیان کړی بیا مولا مجرم دی چې تا تپوس نه کړي دا به خیال نی راغلی یا وفوق كل ذي علم عليم څوک به مولانی چاته هغه مسله نه معلومه اوس دلته دغه سوال راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جواب کوي چې کله تا اول تپوس کړو ما دل جواب درکړ دمري وਹੀ راغلی وا اوس می بیا ذکر او وخت چې بهذا امرني جبريل انفا اوسی چتلاری جبریل راغے ما ته خبر راغے چې شاد سره هر گناہ معاف کیگی خو قرض د مخلوق نہ معاف کیگی مسلمانانو مسره هر گناہ معاف کیگی روزے سرا حج و زکات سره هر گناہ معاف کیگی خو که چا اولاد میراث نہ محروم کړی دا ظلم چره نہ معاف کیگی او دې کوم یو مسله یاد ساته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا یو مسئلہ یاد ساتے لا ينبغي لأحد ان يأكل مال اخيه الا بطيب نفس منه یو مسلمان لدا جائز ندی چې د چا مال پټو کټکل کې غړپ کی سو پر چې د سنو نه وای پرې وان پویږي کنه لکه څنګه لکه زما دا صادر دی یو سره مان راخ کی چې دما خوخت نه در کومه مړه خو خیر مړه نه در کومه په ټوکو ټکلو کې لاړ نو خلک وی چې نه دا خو ما په غپ شپ واغسته وای طاقتي حرام واغسته نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سترہ حدیث مبارک لا ينبغي لأحد ان يأكل مال اخيه الا بطيب نفس منه سو پر چې رسول د خوشاله نتا یو شی نی ور کړي نو بل دغه مال غستو اجازت نشته ده پرته مال څه کنه حرام مال بنو چته نو باز خلک لونو ته وي بچي ته خاصه بل کړه لاړې کنه دې لونو ته دې پریږي دا هغه دې پلار دې سترګو ته ګور چته دې سترګو نه اوخ کړتاو نشي اي خبا با چې ته سوای نو بستا خو خدمه وي بس زمالو په خوشاله سره نه دا خوشالي نه دا ته پریږي د ستاسو کار دې مړه تقسیمول د مال ستایس کار نشته ده تانه دې اورې حدیث کې نه نورا شوا اورا نبی علیہ السلام فرمائے الا دا خبردار لارم ورته مسلمان تنبیه الا وصیت لوارث خبردار شیخ خلقو وارث له وصیت کولو حق نشته ده دا ستا حق نشته چې فلان کې له دمر اور فلان کې له دمر اور ساس کار ده ها کته ژوندې نو ستا حق شته ته وای تقسیم وکړه ٹھیک تا لیکن هغه کستا یار 200 سو خپلوي خپل په مال کې د 3 میسي وصیت کول شي 200 روپۍ در څخه د 100 روپۍ وصیت کول شي چې زما په 300 کې دا 100 روپۍ فلان کې غریب لا فلان کې مدرسې لا فلان کې جماعت کې ولګوي دا ویل شي لیکن کل مال ته په جون کې خیرات کول نشي ځکه ستا په دې کل مال کې ستا د وارثانو حق ده مسله خو ځکه کنه الا لا وصیتا لوارثن تلو کې او مسله وارث فقها لکی کہ اسرے په جن کې مال تقسیمین او په جن کې لوراو د زوی حساب برابر ادا لکه بعض خلک یې په جن کې وشما نو پس ټیک ته یو کانال د زوی په نوم قبل کانال د لور په نوم کا نیم نیم پکې نشته دا خو چې تمر شنو بیا پس ته نیم نیم کیږي با په جن کې یو سره مال او اولاد لور کوي د لور او د زوی حساب بالکل برابر ادا کمه پکې نشته او تعالی دې وصیت حق نشته ده قرآن پاک وایي یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین د الله پاک وصیت حکم چه ده قرآن پاک کې لیکل موجود ده چر کلا حکم قرآن حکم د الله قرآن کې موجود ده نستاد حکم حق څه ده
الله په حکم باندې تاسو کار چې حکمونه کوي پرېږدي دا چې خراس کا خرس کا چې مړ شوی کنه نو بیا کې رسو خلق مسلمانانی د قران او سنت مطابق به بیا میراث تقسیم شي. خود ستا دا حق نشته دی چې دا د فلان کې شو دا د فلان کې شو او فلان کې له خو بالکل نه ورکوم. ستا دی په جون کې خو څه چې مړ شو اسیا ټومیټک دی هغه دی هغه کې تو ورکایو کې نه ورکاغه اسم دی هغه شو هغه کې بیا تاسو کار دی. مسلمانانو هر مسلمان له پکار دی چې خپل قبر دي ځان له نظر نه ګوري. لا تدرون ایهم اقرب لكم نفعا. اللہ پاک فرمائے تاسو نے خبر کہ تاسو لا تاسو اولاد کے نا لیکن زیادت فیدہ رسیدن کے دا یا دلور نہ زیادت فیدہ رسیدن کے دا دیر ممکن دا چت مرش استاد بچے لرا جماعت لارم نی معلومہ استالور پشمنی پاسی او بابا د پارا هغه مغفرت ته پارا پشمنی چې او دعاګانې غواړي. ته څه خبره تعالی د کم اولاد خیر دی هغه اولاد نه د خیر چې ته مرشي هغه در پس لاس اوچت کی او پیزو وخت موږ کې چې خدای بابا مې وبخي کنه هغه اولاد دی چاہے هغه اولاد ستالک دی او کې ستاره اولاد جوړه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت فاطمی باندې چې څومره مینو دمره په چا باندې مینو او زه په دې به فرمایل چې الفاطمه وفي روایت فاطمه بضعه مني الفاطمه بضعه مني اي خلق فاطمه زما د جسم ټوکړه دا زما د جسم ټوکړه ده او دې سره محبت کول چې ما سره محبت کول دي. بس یو خبره واره یارا ډیره خسته خبره یاد شو حدیث مبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناس اور حضرت فاطمه په مجلس کې و سوکر زنانی رااله سکسان رااله او هغه محفل والو تاسو کا چې دنیا کې بهتره خزه سوکتا دینی ذہن والا دینی جواب ورکړي. زمون دي کتابونو کې د عربي چې مونږ تکم کتابونه خې کنه نو دې کې دا خبرې لیکلي چې الاناء يترشح بما فيه لوخي کې چې سواچن هغه خټ کیږي کې پای وینو پای خټ کیږي کې دال خټ کیږي غوخه نو غوخه خټ کیږي کټوي کې چې کم شی وینو غلغله دی هغه وی کنه نو چې دن نسین په خلی باندې هغه سی نو کې موږ نسوک تاسو کې موږ وی چې خو خياري کنه خسته ډوړې پخې خسته سالن پخې مې خپو خېول شي پکوړي خې پخې موږ خو ودا سي خبرې کو. نبی علیہ السلام په مجلس کې چاته پوسو کې چې خسته خزه په دنیا کې کم یو ده او د خې خزه شناخت کم یو ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مجلس کې ناس ته حضرت فاطمه عرض کی جواب ورکما جواب سره وی خزه په دنیا کې هغه ده چې نه دی غیر محرم سره لیدلی او نه پر دې سره دالی دلی. ترې جملې پوښوي حضرت فاطمه او فرمایل چې خزه هغه د په دنیا کې چې دی خزه پر دې سره په خپل سترګو نه لیدلی او پر دې سره دا خزه په سترګو نه لیدلی نو دا ډېر خزه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا د فاطمه د جواب نه پستا خلق نبی علیہ السلام ته نظر مبارک یہ نظر اوچت کہ نبی علیہ السلام تصدیق کئی ہو کہ نہیں. نبی علیہ السلام فرمائے آؤ فاطمه چې سووی نو دا حق دی الفاطمه مني کنه زما د بدن ټکړه ده وای دا چې داسې خسته خسته خبرې کینو دی لپاره چې زما د بدن ټکړه ده کنه په دې خبرې پوه شوي. نبی علیہ السلام په خپل لور باندې فخر کړو او فخر په دې باندې چې هغه دیندار وا دیندار اولاد باندې فخر پکار دی چاہے هغه دیندار اولاد الک دی چاہے هغه دیندار اولاد جنې ده تعالی خو دیندار اولاد نه فایده رسی چې ستاسو د مرګ نه پسته وي چې بابا خدای پاک دی وبخا موضوع کې الله سوچت کې چې بابا له خدای پاک وبخي او دا بخنه دا صدقه جاریه ده لکه حدیث کې راځي چې زامات الانسانو ان قطعنه عمله الا من ثلاث انسان چې مرشن دغه عملی معاملہ ختم شي البته دریو طریقو والا ثواب جاری وي. یو دا چې دنیا کې صدقه جاریه کړی وي
جماعت خیجولی مدرسه خیجولی چرته غریبانان له دوبو انتظام کړی وي کوي چا د پاره وخت کلی دته صدقه جاریه وي چې ټول عمر د پاره دی جماعت کې یو سره خرچو کې څو جماعت آباد دي دمرو پسې ثواب لیکل شوی دی او په تمام خیراتونو کې بهتر خیرات هغه دی چې ته صدقه جاریه وي لله الله رضا د پاره ورکي مسلمانانو خفکیږي ما زموږ د خلقو خیراتونه بس ټول ریا دا ټول نمود دی صرف نوم دی مګر نوم دی پاره هر څه کو مسلمانانو هغه اعمال قبليږي چې کوم د خدای رضا دی پاره وشي الله دې موږ له داسې اعمال او توفیق راکړي چې هغه کې خدای رضای مقصود وي چاہے کہ فقط د الله پاک رضا وي عرض میں کو یو خو صدقه جاریه شو دیمه خبر عالم دی او داغی د علم فیضان پاتې شوی دی او خلق داغی نه فیدی حاصلی او دریم هغه د چې ولد صالح یدعو له سره مرشي او نیک اولاد پاتې شي هغه نیک اولاد پیزو وخت جماعت ته حاضریږي اور هر مز کې وای رب اغفر لي ولوالدي قرآن پاک اس سے دعا کرنا رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب دا دعا از دکے دا دعا کی وجہ سے رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللہ ما ابخا زمام رپلار ابخا تمام مومنان ابخا کلچ قیامت کے پرز باندی حساب و کتاب درول شی مغفرت متعلق کر دے یوم یقوم الحساب سرا زکچ دی دنیا کی مغفرت سمرا ڈوبا دا خدا د مغفرت سمرا چدا دا د قیامت پر میدان کی عدالت باری تعالی کے اخکاریگی یو سری با گناہو نکڑی جرائم بکڑی او چې د قیامت میدانی ورته به عزت بخله شوی لکه گناہ خود نشو ورست تا په صدقه جاریه چې دعاګانو سیلاب در پسې او ستا اولاد ویلو چې خدای ما او زما مور پلارو بخي یا ستا د بچی دعا قبول شوی دا زب ما بخله زما سي کوا خسته کار خودی ته مسلمانانو نو بهرحال خبره په دی وا چې اولاد هر څنګه اولاد شي خو په وخت ولادت رضا د الله پاک په تقدیر پکار ده دا د ایمان تقاضا ده هر شی و الحمدلله بس چې څه پیدا شو الحمدلله الله نه ګیله نه ده پکار ده خدای په تقدیر باندې رضا پکار ده او علما لیکي چې یو سره د خدای په تقدیر نه راضي کی نو خپل طاقت تی بیا استعمال په دې پوره شي چې یو سره د خدای په فیصله خوشاله نه وي بیا د خپل طاقت استعمالي کړه نو چې تا خپل طاقت استعمالول نشي نو خپل ایمان ولی خرابې په تقدیر باندې رضا اظهار وکړه الله دې عمل کولو توفیق نصیب کړي